آزادی خاوری داتا مو سلام دے اے دا نیک مرغی خاوری داتا مو سلام دے فاطمی صاحب جزار اخری بس تاسو پایل کړم د ایران او هندي چارواکو په دغه سفرونو تر تل ډیر ساس پان باندې سره کش کړی دي د دوی مخه څه دي بسم الله الرحمن الرحیم فیصل صاحب تاسو قدرمن اورور امید لوی ته تاسو لیدونکو اوریدونکو ته ټول تاسو زړه له کومې سلام او احترامات وړاندې کوم څنګه چې تاسو معلومه ده تیره اونۍ د کاظمی قومی او د امیر خان متقی ترمنځ یو ډیره مهمه ناسته وشله او په هغه ناسته کې کاظمی قومی امیر خان متقی ته دا پیشنهاد وکړ چې د سیمه ییزه سطحه باندې موږ تاسو باید سره لاسونه یو کو او یو د همبستګۍ او د همغږۍ یو دغه جوړه کړو تر څو وشو کولی دغه دوو مهمو موضوعاتو ته چې یو ترهګریز ده او بل دا دی چې د افغانستان په رسمیت پیژندنه یا د بینالمللي ټولنې ته د هغې بېرته عودت اول ته بېرته ځای پیدا کول په دې باندې کار وشي کولی یعنی دا همغږۍ کنفرانس به په افغانستان کې دوی پیشنهاد کړ او وویل چې مشري به د افغانستان په دغې خو د سیمې ممالک لکه ایران پاکستان چین روسیا همدارنګې هند دا نور ګاونډیان چې څوک علاقه ولري دلته راشي بلخصوص د ترهګرۍ جنگ په مقابل کې چې څوک په دې فکر کې دی چې زیان ورته رسیږي لکه روسان وایي چې په منځنۍ اسیا ته دغه د ایران د دې نقطې نه پاکستان لګیا دی د دې راتګ دلته او د دوی سره دا ناسته نهایت زما په فکر دا یو مهمه خبر ده او دا پیشنهاد هماغه پیشنهاد دی چې څنګه تاسو معلومه ده ما پخپل څو پروګرامونو کې په تېر دوو کلونو کې بار بار کړي چې که اسلامي امارات غواړي چې د دغې تورې لکینه او د دغې نه چې موږ تاسو ښکاره پوهیږو چې دا یو تهمت دی په افغانستان کې ترهګري ډلې نشته دی د داعش په مقابل کې اسلامي امارات ډېر په قوت او سرعت سره لګیا دی کار یې کړی دی وایي د منځه وړي حتی د القاعده په حیسه کې تاسو بله ورځ چې د کمیټې د خارجه کمیټې د امریکا کې خبرې ټام وست وکړلې هغې نه چې سوال وشو هغې وویلې چې القاعده اوس دومره ضعیفه ده چې د هغې نه د مونږ د افغانستان نه یا بل نقطې نه کوم د خطر دغه نشته دی فلهذا دغې لپاره چې دغه تهمتونه په مونږ دي او دغه باید لرې شي د اسلامي امارات باید یو منطقوي کنفرانس که هغې کې بینالمللي اروپایي او هغه امریکایان هم راځي لابخه شي کېبني او دوی به دغه یو پیشنهاد سره وکړي چې فرضاً کوم ځایونو کې چې کوم ممالک دا لري دغلته ترهګري ډلې دي دغه ډلې د منځه وړلو لپاره دغه ټول دغه کمیسیون یا دغه همبستګۍ ډله چې جوړه شي په ګډګډه سره به پرې عملیات وي اردو به د افغانستاني او لوژستیکي او مالي مصرف به د دې ممالک وي او دغه دښمن به د منځه وشي افغانستان به دې لکې نه ووځي راځم اوس دې ته چې دغه سفر د کاظمي قومي پاکستان ته په څه معنا دی او د جیشنکر سفر تهران ته هغه زه فکر کوم همدغې دغې په تسلسل کې دی چې دغه پیشنهاد کله دی یعنې اړخونه لري سره پیوندونه شته بالکل لري ځکه چې دغه پیشنهاد چې دی کړی دی او امیر خان متقید دته ښه راغلاست ویلی دی خټه کې همدا دی چې هغه وویلي دا بالکل ښه خبره ده موږ به دغه باندې کار وکړو او دغسې یو کنفرانس کې چېرته افغانستان دا صحیح ده فاطمې صاحب خو بل لور ته خپله همدغه ګاونډي هیوادونه د پاکستان په شمول په افغانستان کې د تروریزم خبره مطرح کوي او تل دا خبره کړې ده اوس هم دوی اندېښنې لري چې په افغانستان کې د هغوی په وینا ټي ټي پي ډلې دي او په پاکستان کې چې کومه پېښې رامنځته کېږي د افغانستان نه سازماندهي کېږي خو ګورې همدغې ټي ټي ته سره تللم دغه چې اوس کاظمي قومي تلی پاکستان ته خو هغې سره هم دا خبره کوي ګورې په ایران کې چې کوم واقعیت په شاهچراغ کې وشل او کوم واقعیت چې په کرمان کې وشل په دواړو کې متهمین چې وو تاجکانو او په دواړو کې د ټریننګ دغه چې ورکړ شوی و د ایسای د خونه په بلوچستان کې ورکړ شوی و نو ایران دې ته دغه دی چې ښه که دا تهمت موږ دې باندې وایو ځکه دوی وایي چې دوو کسو نه چې د انتحاري په کرمان کې کړې وه د یوه کس تربیه و دا وایي چې د موږ یې نه تاییدو خو دوی دا وایي چې دا په افغانستان کې شوی وه نو دوی به حتما د پاکستان سره دا خبره کوي چې ګوره که موږ تاسو دغه مسله غواړو حل کړو چې په افغانستان کې تروریزم دی ځکه ایران ته معلومه ده چې پاکستان دغله لوبه کوي او دروغ وایي دا چې هر خبره کوي دا د امریکې خبره ده نو د ایران دا تګ هلته ډېر مهم په دې دی چې ایران غواړي چې هغه راکاږي صاحب د افغانستان په تړاو چې د سیمې هیوادونو د حدسو او د کوښښونو خبره کېږي چې په افغانستان کې باید ثبات او سوله وي تر ډېره پورې دوی خپله وایي چې په افغانستان کې د سولې او ثبات موجودیت د سیمې په کچه د ثبات خبره مطرح کېږي بیا د افغانستان په تړاو چې کومه نړیوال دریځ اوس شتون لري آیا د دغو حدسو او د نړیوالو افکارو ته په کتو
دلته تزادی افکار نه رامنځته کیږي او یا په ټوله کې دغه حد تر ډیره پورې په منفی برخه کې نغز منوي ګوري تزاد خو کاملا موجود دی ځکه چې دا تزاد په دغه کې چې کله تاسو فرضاً ثبات خبره ټوله کوي ثبات خبره پاکستان هم کوي ایران هم کوي چین هم کوي روسیه هم کوي امریکا هم کوي اروپا هم کوي خو هر یو چې دا ثبات خبره کوي د خپل مفاداتو په حلقه کې کوي دغه نه بیرون نه کوي امریکا وایي دلته ثبات لازم دی خو هغه ثبات هغه وخت د په معنا ثبات دی چې د خپل دلته وځي که چیرته چینایان دلته وځي بیا دا ثبات نه دی تاسو د خارجه کمیټې هغه د راپور ته لاړ شئ مکمل وګورئ دوه نیم ساعته دی په هغه ټول راپور کې دا ټوله خبره سړي ته داسې ښکاره کیږي لکه شیشه غوندې چې هلته جنګ د څه شي دی هلته همدا یو ټکي باندې لګیا دی بحث کیږي چې چینایان په افغانستان کې لګیا دي خپل ټینګېدو کې ده قراردادونه یې ټول واخیستل معدن یې ټول ترلاسه کړي دي افغانستان د چینایانو د روسانو لمن ته لاړ امریکا خو هر څه وبایلل د هغې ژړا ټوله دا ده په لحاظ د هر چا مفاداتو په خپل په حساب سره د افغانستان ثبات دی زه اوس بیرته راځم خپله مخکنۍ خبره چې تسلسل قطع شوی و او هغه ډېر مهم مسله وه د منطقه کې د مخالفتونو او د ثبات مسله ګورئ د جیشنکر سفر ایران ته او د ایران د سفیر سفر پاکستان ته دا سره ډېر زیات مهم ارتباط لري لکه څنګه چې امیدوی صاحب ګوري زما هغه نامکمل خبرې یو څه چې ما مخکې غوښتل وکړه هغه اوس امیدوی صاحب خپل په دې خبرو کې وکړه چې که فرضاً د یو د بلا مخه نشي نیولی د اقل کنټرول خو یې کړي او هغه مخه خو یې داسې په رقم ونیسي چې ځان ته خو یې نبض معلوم کړي زه فکر کوم چې ایرانیان د پاکستانیانو د نبض معلومولو لپاره دا حرکت کړی دی چې که دی رښتیا او دروغ یې معلوم شي چې دی وایي چې د ترهګري ایران ورته وایي ترهګري ده خو دا د ما کنفرانس پیشنهاد کړی دی اسلامي امارت منلی دی ته به هلته راځي دې موضوع باندې به کار کوو داعش باید د منځه لاړ شي ځکه داعش پاکستان کې جوړیږي ایران او تاجکستان او ټول نقاطو ته ځي نو په دې ټکي ایران پوه دی او د جیشنکر سفر په ایران ته په دې مخته کې په دې مهم دی چې کله په ایران دغه پیشنهاد طالبانو ته وکړه د په دې کې په هندیانو ته دا واضح معلومیږي چې د هغې په دې پوه دي چې په دې کې دغه درش ګروپونه چې دی نوم اخلي هغې کې اکثر هغه ګروپونه دي چې پاکستان د هند په مقابل کې جوړ کړي دي او داعش چې دی پاکستاني ترویجي حتی په کشمیر کې هم په استفاده کوي هندوستان کې نو د ده لپاره د هند همکاري د ایران سره او د هند او د ایران همکاري د افغانستان سره د پاکستان لپاره زنګ د خطر دی او دا ډېر مهم دی او په دې وخت کې چې د ایران وزیر خارجه په امر ایران ته ځي دا ښایي چې هغوی دي که علاقه لري چې په افغانستان کې باید کنفرانس وشي د دغه جنایتونو د دروغو تروریزم مخه ونیول شي په دغه رقم سره دوی پاکستان مهار کولی شي د پاکستان مهار کول د منطقې او د سیمې لپاره افغانستان لپاره ایران لپاره د هند لپاره نهایت اړین او مهم دی ځکه چې په ایران کې چې کوم ترهګریز عملیاتونه د جیش العدل کیږي هغه د سیستان او بلوچستان په منطقه کې کیږي او بلوچستان د پاکستان بلوچستان سره لوی سرحد لري د تفتان د لارې نه دا هلته منتقلیږي او په دې باندې ایرانیان هم پوه دي او چون په هغې منطقه کې هندیان هم فعال دي نو د هندیانو د ایرانیانو دغه چې دی مفادات سره شریک دي په دې اساس باندې موږ تاسو که دا سره راټول کړو نو د ایران د وزیر خارجه تګ هلته او د ایران د وزیر سفیر سفر او د پاکستان د موقت وزیر خارجه سره لیدل دا سره یو بل سره تړلی دي او زه فکر کوم دا د افغانستان په ګټه لیدل دي او ان شاء الله د دې نه به داسې یو نتیجه راشي چې هر کنفرانس جوړیږي په هغې په نتیجه کې به ان شاء الله هغه څوک چې افغانستان ته دامونه ږدي مخونه به یې تورېږي ترهګري نوم به د افغانستان نه پاکیږي او دا به اصلي ترهګر به نړۍ ته چې پاکستان دی هغه به پیژندل کیږي او افغانستان به د دغه مصیبت نه وځي افغانستان به ان شاء الله په نړۍ کې څنګه ایرانیان وایي چې دویم قدم دا دی چې د بینالمللي ټولنې ته افغانستان راوګرځېږي افغانستان به بېرته راګرځېږي په رسمیت به پېژندل کېږي او دا ستونزې به انشاءالله ټول د منځه ځي بلې که څه هم په دغو برخو کې فاطمې صاحب ځینې یا یو لړ ستونزې شته دی خو اسلامي امارت لکه څنګه چې مخکې امیزوی صاحب بلنه ورته وکړه د تعامل په برخه کې هېڅ ډول موانع د دوی په وینا باندې نه لیدل کېږي او نړیواله ټولنه دې باید په رسمیت وپېژني د پاکستان په تړه که خبره رامنځته کېږي اوس عملاً هلته د ټاکنو لپاره کمپاینونه روان دي د ټاکنو د ملغا کېدو غوښتنه هم سنام اجلس ترې کړې ده او نورې ورته ګډوډیانې چې هلته پکې شتون لري دغه د پاکستان کورني وضعیت او روانې کشحالې ته یې په کتو څومره ممکن چې د افغانستان د جوړولو یا د افغانستان د وضعیت ښه والي لپاره دوی اقدام وکړي اولویت دوی ته څه دی
ګوره هغې خو اولویتونه معلوم دي، ځکه چې د هغې اولویت دا ده چې هغې د هغې سره د افغانستان د کرښې نه یره لري. مګر راځم دې ټکي ته چې حمید لوی چې وویل چې د تعامل لپاره هېڅ کوم بندیز دغه مشکل نشته، زه فکر کوم نه، مشکل موجود دی. لویترین مشکل دا د ښځو د مسله او د تعلیم مسله چې ده، دا د نړۍ لپاره ډېر. تاسو وکتئ چې د برطانیې سفیر یا شزفیر چې د افغانستان لپاره استازی دی، هغې د عباس سانګزي سره ولیدل، او په عین حال کې د مهین د وزارت خارجې د انګلستان میچل بل په خبر کې دا وویل چې موږ دا د افغانستان سره د تعامل لپاره لګي او کار پې کوو، مګر سیاسي او امنیتي مسایل زموږ په مخ کې مشکلات دي. سیاسي مشکل څه جه دی؟ دا د جنکیو د ښوونځیو دا مسله ده. که دغه دوی رښتیا هم تعامل غواړي، دا مشکل باید دوی حل کړي، تر څو دا مشکل حل شوی نه وي. زه تاسو بیا هم وایم، کنفرانسونه به موشي دلته، د ترهګرۍ مشکل به هم حل شي، خو د رسمیت مشکل حل تر هغه نه حل کېږي چې د ښځو مسله، د قانون اساسي مسله، د نظام نوعیت مسله، او د ښوونځیو مسله، د جنکیو، دا حل شوی نه وي. عمل صورت نه نیسي.